ها راځي جی نیکسٹ تیورم دی زمونږ تیوننس تیورم دی نه مخکې مونږ سوپرپوزیشن تیورم کور کو ورسره دوه درې اگزامپل یې وکړې. تیوننس تیورم هم د سرکټس چې کوم مونږ سره راځي کمپلیکیټډ هغې کې د هغې سالف کولو لپاره چې دا یو ډېر زبردست ټول دی. تیوننس تیورم راځو ګورو څه دي پکې. سټارټ کې بس دی کې دا یو دوه خبرې ډېر ضروري ساتئ چې ټول سرکټ به تاسو سره یو ولټیج سورس باندې مشتملي چې هغې ته به تاسو وایه وي ټي ایچ تیوننس ولټیج. ټیک شو. او یو به تاسو سره ریزسټنس چې ټول سرکټ چې هغې ته به تاسو وایه آر ټي ایچ یعنی سرکټ به دې ته راغونډوی. یو به تاسو سره وي ټي ایچ وي او یو به صحیح آر ټي ایچ وي. وي ټي ایچ ته به تیوننس ولټیج وي او آر ټي ایچ ته به تیوننس ریزسټنس وي. او کم لوډ بیا ستا ریزسټنس دی هغه به د پوینټ ټرمینل اے او بي دلته لیکلی نه خو ټرمینل اے بي فرض که دی دلته به هغه لوډ ولګې نو هلته چې بیا کوم کرنټ فلو کېږي هغه ته په اسانه باندې معلومولی شي ځکه چې سرکټ دومره سمپل کې ځان ته چې ټول سرکټ ته یو ریزسټنس ته او یو ولټیج سورس ته راغونډ کړو نو بیا که دلته آر ایل اوم لګې نو هغه آر ایل کې کرنټ معلومول یا د هغې کراس ولټیج ډراپ هغه بیا ډېر په اسانه باندې معلومیږي. ښه نو دا دوه پوینټس پکې یاد ساته. یو پوینټ دا دی دا څه وایي د تیونن ایکویلنٹ ولټیج وي ټي ایچ دا یو از د اوپن سرکټ نو لوډ ولټیج. دا ولټیج به مونږ کله معلومو تیونن ولټیج دا به مونږ هله معلومو چې کله مونږ په سرکټ نه لوډ وباسو نو بیا به مونږ دا وي ټي ایچ معلومو. تیونن ولټیج به کله معلومیږي دا به تا سره نو لوډ ولټیج between the two output terminals in a circuit. په سرکټ کې چې کوم دوه آوټپوټ ټرمینلز دي هغه ته څه کې هلته نه هغه لوډ لر کې او هغه اوپن کې نو بیا چې ته کوم ولټیج معلوم کې هغه به ستا صحیح دا به ستا تیونن ولټیج وي. تیونن ریزسټنس به څنګه معلومو؟ تیونن ریزسټنس چې کله هغه ته سرکټ اوپن کې لوډ ترې لر کې نو هغه طرف نه به ته سرکټ ته بیا وګورې او ټوټل ریزسټنس به معلوم کړي نو هغه به ستا آر ټي ایچ وي. ښه څنګه د تیونن ایکویلنٹ ریزسټنس آر ټي ایچ از د ټوټل ریزسټنس دا هغه ټوټل ریزسټنس دی خو د کم طرف نه اپیرنګ بټوین دی ټرمینلز هغه ټرمینلز چې تا کم اوپن کړي او لوډ دی ته لر کړو نو هغه ځای نه به ته سرکټ ته ګورې او دا ریزسټنس به معلومې ان ا ګیون سرکټ with all sources replaced by their internal resistance او ټول سورسز به هغه ټایم کې څه ساتې هغه به په خپل انټرنل ریزسټنس باندې بدلې یعنی ولټیج سورس به شارټ کې او کرنټ سورس به څه کې اوپن کې. ګوره دوه پوینټس بیا ډسکس کوو. کله چې موږ وي ټي ایچ معلومو تیونن ولټیج نو د دې لپاره به موږ څه چل کوو دې لپاره به موږ داسې وکړو چې کوم هغه آوټپوټ ټرمینلز دي کوم ځای کې چې لوډ لګېدلی دی هغه لوډ به وباسو هغه ځای نه هغه ځای به اوپن کړو او تیونن ولټیج به موږ څه کړو دا به را معلوم کړو. ټیک شو. تیونن ریزسټنس آر ټي ایچ لپاره به څه به کوو چې کله موږ هغه لوډ هلته نه راوباسو هغه ځای اوپن شي هغه طرف نه به موږ سرکټ ته وګورو او ټوټل ریزسټنس به معلوم کړو خو په دې ټایم کې به بیا څه کوئ آر ټي ایچ لپاره چې کوم ولټیج سورس دی هغه به په شارټ کوئ او چې کوم کرنټ سورس دی هغه به څه وکړئ هغه به اوپن کوئ یعنی ولټیج سورس کرنټ سورس به خپل چې کوم انټرنل ریزسټنسز دي هغې سره بدلوئ. ولټیج سورس به څه سره بدلوئ شارټ سره او کرنټ سورس کوي نو هغه به اوپن سره بدلوئ. دا کله چې کله تاسو آر ټي ایچ معلوموئ. ښه دا بیا مختلف داري نه فیګرز دي ډایګرامز دي دا یې ورکړي دي بیا په دې کې نورم ښه په ډیټیل سره د تاسو پوهه کړې ده چې کومې خبرې موږ وکړې دا طریقه کار یې تاسو ته ښوولی دی. ټیک شو جي وي ټي ایچ به څنګه معلومو آر ټي ایچ به څنګه معلومو تاسو دا وګورئ. زه ډایرکټ راځم اگزامپل ته بس په اگزامپل باندې چې پوه شوئ ټولې خبرې به کلیر شي. ټیک شو جي څنګه تا ته وایي چې فایند د تیونن equivalent circuit between A and B of the circuit دا ګوره آر ایل دا یو لوډ ریزسټنس دی ویلیو ولې نه ده ورکړی صرف وي تیونن ایکویلنټ معلوم کړئ د اے او بي تر منځه تاسو څه معلوم کړئ تیونن ایکویلنټ معلوم کړئ د دې سرکټ یعنی وي ټي ایچ را معلوم کړئ او آر ټي ایچ را معلوم کړئ. ټیک شو جي نو هغه سټپس به د خپل ذهن کې وساتو. ټیک شو چې موږ وي ټي ایچ معلومو نو وي ټي ایچ لپاره به موږ څه کوو تاسو ته ما ووایې لوډ به څه کوې وبباسئ دا ټول کلکولیشن دا سرکټ د چا لپاره وي ټي ایچ لپاره وي ټي ایچ لپاره د اے او بي تر منځ چې کوم لوډ او آر ایل دا لر کې. ټیک شو جي
آر ال لر کې او بیا څه معلوم کې بیا چې د تاسو ولټیج معلوم کې وګورئ چې د A او B ترمنځ ستاسو څومره ولټیج دی هغه ولټیج به ستاسو صحیح وي ټي ایچ به وي خو چې دې نه موږ لوډ سکو لرو کو نو ګوره دلته چې کله A او B ترمنځ چې کوم لوډ ما لر کو نو د دې ځای ولټیج که چېرې تاسو وګورئ د دې ځای ولټیج د سره په پیرل کې دا یو برانچ دی که نه R2 R3 والا نو د R2 او د R3 اکراس چې کوم ولټیج دی همدک ولټیج به د A او B ترمنځ او دې ته موږ څه وایو دا ستاسو هغه وي ټي ایچ دی مطلب دا دی که چې د R2 او د R3 اکراس ولټیج ما معلوم کو نو دا ستاسو به وي ټي ایچ شي ولې د R2 R3 ولټیج د دې برابر دی ځکه چې دا برانچ او دا A او B دا به یو بل سره څه دي دا یو بل سره په پیرل کې راځي او د پته ده چې په پیرل کې ولټیج سیم وي نو R2 R3 دلته په دې برانچ کې چې کوم ولټیج دی هغه به دلته هم وي هغه ولټیج او دا ولټیج به دا ستاسو څه دی دا ستاسو وي ټي ایچ دی نو دا به څنګه معلومو تاسو وګورئ ګوره چې دا ځای اوپن شي A او B ترمنځ څه نه موجود نو چې بیا د دې ولټیج سورس نه څه کرنټ روزي نو هغه کرنټ چې د 1000 اوهم نه پاس شي نو هغه به ټول په ټول د R2 او د R3 نه بیا پاس کیږي د R4 طرف ته به هیڅ قسم کرنټ نه ځي ځکه چې دلته دا لار اوپن ده او چې کوم ځای لار اوپن وي هلته ګوره کرنټ نه فلو کیږي ها نو مطلب دا دی د 1000 اوهم خو د ولټیج کیلکولیشن کوو د ترې منځه ووته ځکه چې ټوټل کرنټ دلته د R1 نه پاس شي نو R2 R3 نه به تېرېږي R4 طرف ته به کرنټ نه راځي ځکه چې دا ته موږ اوپن کړی دی نو چې کرنټ دلته پاس کیږي په دې لاره باندې R1 R2 R3 باندې نو ولټیج ډراپس به هم ستا ټول دلته کیږي دې به پکې اوس نه ټیک شو جي نو ګوره دلته دا برانچ او دا یو برانچ یو بل سره څه دي سیریز کې راغله دلته د R2 او R3 او دا سیریز کې راغله چا سره R1 سره نو دا خو ستا سیریز سرکټ شو نو که چېرې زه دلته ولټیج ډراپ معلوموم په د R2 او R3 باندې چې څومره ولټیج ډراپ دی نو دا خو زه بیا په ولټیج ډیوایډر فارمولا سره ډېر په خود صحیح طریقې سره معلومولی شم څنګه ولټیج ډیوایډر څه وایي چې دلته کوم ولټیج ډراپ شوی دی نو دا ځای ریزسټنس راواله لکه دلته څوک دي R2 R3 او دواړه سیریز کې دي نو R2 پلس R3 او ډیوایډډ بای ټوټل ریزسټنس کم دا چې کوم ځای کې کرنټ پاس کیږي دې پکې نشته R4 ګوره دا ټوټل R1 پلس دا دواړه R2 پلس R2 په R1 پلس R2 پلس R3 نو ګوره وي ټي ایچ لپاره به څه وکړې R2 پلس R3 دا ریزسټنس ډیوایډډ بای R1 پلس R2 پلس R3 او انټو ټوټل سورس ولټیج دا تاسو وکړئ د ناراضي برنینه R2 پلس R3 نه چې څه نه وي ولاندې R1 پلس R2 پلس R3 نه به 16 راشي او ضرب 10 ولټ بیټري د ناراضي 4.08 ولټیج د تاسو تیونن ولټیج تاسو څومره راغی 4.08 دا ستاسو تیونن ولټیج ویلیو راغله آر ټي ایچ به څنګه معلومو آر ټي ایچ چې ته معلومې نو چې تا کوم اوپن کړی دی د دې طرف نه به د سرکټ ته وګورئ د دې طرف نه به څه وګورئ د سرکټ ته وګورئ هم کوم دی نه دا سرکټ اوپن دی دې طرف نه چې زه د سرکټ ته وګورم ټیک شو او په دې ټایم کې به یو بل غټه خبره خیال به کوئ چې کوم دا ریزسټنس دا بیټري دا به په خپل انټرنل ریزسټنس سره بدلې یعنی دا به شارټ کې بیټري به څه کې شارټ کې اوس د دې طرف نه چې زه سرکټ ته ګورم د A B طرف نه اوپن چې کوم دا ستا پوینټ دی د دې طرف نه زه ګورم نو دې طرف نه ماته داسې ښکاري چې دا 1000 اوهم دلته راغلی دی او دا د دواړو برانچز سره په څه کې دی سیریز کې دی یعنی دلته د R2 او پلس R3 دا د R1 سره څه دي په پیرلل کې دي R1 او د R2 پلس R3 یو بل سره څه دي په پیرلل کې دي د دې طرف نه ګورم دې طرف نه ګورئ دې طرف نه د A B طرف نه او ورسره R4 په څه کې دی سیریز کې دی دا ګوره لیکلیم دي R4 په سیریز کې دی with R1 parallel R2 plus R3 د R4 سیریز کې لګېدلی دی چا سره R1 parallel R2 plus R3 دا دواړه R2 plus R3 parallel کې دي R1 سره ټیک شو دا زه داسې لیکلی شم RTH is equal to R4 پلس دی په سیریز کې راغلی دی چا سره د دواړو پیرلل سره نو په پیرلل کې فارموله صحیح R1 ملټیپلای بای R2 پلس R3 او ډیوایډډ بای R1 پلس R2 پلس R3 اکه فارموله ده کنه R1 R2
مونږ وایو کنه دوه رزسټنس R1 R2 پیرالل څنګه لو R1 R2 ډیوایډډ بای R1 پلس R2 دلته ګوره R1 او دا ټول ستا R2 شو قسم R2 پلس R3 او ډیوایډډ بای R1 پلس R2 پلس R3 ٹھیک شو جی. دا چې تاسو حل کې 1000 پلس دا ضرب دا او ډیوایډ بای دا دې نه راځي 1410 اوهم او دا ستاسو هغه RTH ته نه. دا ګوره تاسو تیونن ایکویلنٹ معلوم شو. ستاسو تیونن ایکویلنٹ چې کوم ولټیج دی هغه څومره دی 4.08 ولټ او تیونن ایکویلنٹ رزسټنس څومره دی 1410 اوهمز او دلته کچره اوس A B ترمنځ ته اوس هغه لوډ ولګي RL نو خښکلې ته بیا دلته کرنټ هم معلومولی شي چې څومره کرنټ فلو کیږي په اوهمز لا سره او هلته هغه ولټیج هم ته معلومولی شي په اوهمز لا سره. ښه نیکسټ ورپسې یو اگزامپل کوو نو په کې به RL هم لګېدلي ټیک شو نو بیا به موږ وګورو دا هغه خبره به پکې هم زده شي. نور دقه طریقه وه د تیونن تیورم. ښه ټیک شو جي انشاءالله څه مسله به پکې نه بیا هم که صحیح نو تپوس کولی شئ. ښه خو ما ته پکې دا خاص ښکاري نه ښه اسانې تیورمې دي. ښه صحیح شو انشاءالله نیکسټ ټاپک کې به بیا موږ دا ورپسې خبره دا ټولې فضول دي دا مه ګورئ. ورپسې انشاءالله کتلې غواړه وګورئ خو لکه ما ته ډېر دغه نه ښکاري. ورپسې چې کوم ټاپک دی دا برج والا دا به موږ ډسکس کوو چې یو برج سرکټ ته سره راشي نو برج به موږ څنګه تیونایز کوو تیونایزنګ ا برج سرکټ. ښه دا به انشاءالله موږ بیا نیکسټ لیکچر کې به ډسکس کوو. صحیح شه جي اوکې السلام علیکم.